سلامونه ګرانو دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. د افغانستان کرکټ بورډ عجیبه چل په تجارتي لیکونو کې د افغان لوبغاړو د لوبېدو بندیز لګول شوی دی. د افغانستان کرکټ بورډ ته نږدې سرچینې د کرکټ مربوطه رسنیو ته خبر ورکړی دی چې افغان کرکټ بورډ پلان لري چې تر نړیوال جامه پورې به یو افغان لوبغاړي سوداګریزو لیکونو څخه منع وي او د لوبېدو اجازه به ورنه کړي. خو د کرکټ مبصرین وایي د کرکټ بورډ واکمن چارواکي هسې د خلکو په سترګو کې خاورې اچوي. تر نړیوال جامه پورې خاص سوداګریز لیکونه شتون نه لري. یوازې کریبین لیک دی چې څو عادي افغان لوبغاړي پکښې لوبېږي چې هغه په ملي ټیم کې شتون نه لري. د کرکټ چارواکي وایي افغان کرکټ بورډ خپله هغه پیسو ته خوشحاله دی چې کومو بهرنیو لیکونو کې افغان لوبغاړي د لوبېدو څخه دوی ته رسوي. له همدې کبله د کال 12 میاشتې کې افغان کرکټ ملي ټیم ښه لوبغاړي د څو پیسو علاق وي او یو لیک ترې نه پاتې کیږي. او بل بېګا په ایشیا کپ کې ډېره خوندوره په زړه پورې لوبه ترسره شوله چې هندوستان او بنګلادیش لوبډلې سره مخ شولې. بنګلادیش لوبډلې بیا ډېره خوندوره په زړه پورې لوبه وکړله. 11 کاله بعد هندوستان ته یو ستره ماتې ورکړه. د هندوستان لوبډلې بیا د بنګلادیش پر وړاندې ډېرو نوو لوبغاړو ته چانس ورکړی و چې د ټولو اوله لوبه وه، کومه نړیواله لوبه یې نه وه کړې. بنګلادیش لوبډلې پر وړاندې بیا مکمله ناکامه شوله. د بنګلادیش لوبډلې بیا ډېره خوندوره په زړه پورې لوبه وکړله. شکیب الحسن 8 منډې جوړ کړې. داسې توحید موسوم احمد هم ډېره خوندوره په زړه پورې لوبه وکړله. شکیب الحسن 8 منډې جوړ کړلې. په بالینګ کې مستفیض رحمان او نور لوبغاړو هم ښه لوبه وکړله چې مستفیض رحمان بیا 3 ویکټې واخیستلې. په دغه لوبه کې د هندوستان لوبډلې ټاس وګټي. لومړی د توپ اچونې پرېکړه وکړله. بنګلادیش لوبډلې په ټاکل شویو 50 اورونو کې د 7 لوبغاړو په سوځېدو سره 266 منډې جوړې کړلې چې د بنګلادیش لوبډلې لپاره شکیب الحسن او توحید او موسوم احمد ډېره خوندوره په زړه پورې توپوهنه وکړله. شکیب الحسن 8 منډې جوړ کړلې. موسوم احمد 44 منډې جوړ کړې. داسې توحید بیا 54 منډې جوړې کړلې. د هندوستان لوبډلې بیا ډېره خرابه ناکامه توپ اچونه وکړله. شردیل ټکور یې تر ټولو زیات وټکوي او ډېرې منډې ورکړلې. 3 لوبغاړي هم وسوځوله او داسې محمد شمع بیا 2 لوبغاړي وسوځوله. کرشنا بیا 1 لوبغاړي وسوځوي. د هندوستان لوبډلې بیا د 266 منډو هدف په تعقیب کې په 49.5 بالونو باندې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 259 منډې جوړ کړلې چې په 6 منډو باندې دغه لوبه وبایلله. د هندوستان لوبډلې لپاره چې ډېرې منډې جوړ کړلې هغه شوبن ګیل چې ډېره خوندوره په زړه پورې لوبه وکړله. ځوان لوبغاړی دی، په 133 بالونو باندې 121 منډې جوړې کړلې او داسې پټیل بیا په 34 بالونو باندې 42 منډې جوړ کړلې چې نور لوبغاړي ونه توانېدل چې په هدف پسې ځان ورسوي. ټول لوبډله په 259 منډو باندې وسوځېدله چې په 6 منډو په توپیر یې دغه ماتې وخوړله. د بنګلادیش لوبډلې بیا ډېره خوندوره په زړه پورې توپ اچونه وکړله چې د خپل هدف څخه یې دفاع وکړه. د بنګلادیش لوبډلې لپاره مستفیض رحمان ډېره خوندوره په زړه پورې لوبه وکړله چې 3 لوبغاړي وسوځوله او داسې تنظیم حسن بیا 2 لوبغاړي وسوځوله. مهدي حسن هم 2 لوبغاړي وسوځوله. چیرې دغه ویډیو خوښه شوې ده په چینل کې نوي یاست نو حتما زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.